کار دی د تعلیم او تربیه لوی مسؤلیت رونو غواړي همت رونو غواړي همت رونو غواړي تلوی دلی مو فرار لوی امانت رونو غواړي همت رونو غواړي همت رونو. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصحيح لغيره تعريفه هو الحسن لذاته إذا روي من طريق آخر مثله أقوى منه، وسمي صحيحا لغيره لأن الصحة لم تأتي من ذات السند وإنما جاءت من انضمام غيره له. دمنار اسلامي راديو أوريدنكو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان أستاذ د تیسیر مصطلح الحدیث د کتابنا درس صحیح لغیره ته هغه رسېدلی دی. د صحیح حدیث تعریف او د هغې متعلقات هغه بیان شلو، بیا د هغې نه وروستو حسن حدیث تعریف او په هغې کې تعریف مختار او د هغې متعلق مسائل هغه بیان شو. نننی درس مو د صحیح لغیره په بحث او بیان کې دی. انشاءالله په دې درس کې به تاسو ته د دې معلوماتو شي د الله فضل او توفیق سره چې صحیح لغیری حدیث کوم حدیث ته ویل کیږي. همدارنګه د حسن لغیره د هغې تعریف به هم بیان شي او دا به وپیژنئ چې حسن لغیره کوم حدیث ته ویل کیږي. مجموع کې په تیرو درسونو کې دا بیان شو چې دا د مقبول حدیث اقسام دي. هغه حدیث چې په هغې باندې احتجاج کیږي صحیحینو کې هغه راوړل شوي دي، امام بخاری او امام مسلم راوړي دي، یا اصحاب السنن امام ترمیزی، امام ابن ماجه، امام نسائی، امام ابو داود په خپلو کتابونو کې راوړي. همدارنګه سنن دار قطنی په هغې کې هم دا حدیثونه راوړل شوي دي. او دغه حدیث دي چې په دې باندې احتجاج صحیح دی. اصولیین او فقها چې کله مسائل راوباسي نو په دلیل کې دا حدیثونه پیش کوي او په دې استدلال بالکل صحیح دی. د صحیح لذاته تعریف هغه تیر شو، همدارنګه د حسن لذاته هغه هم وپیژندل شو. اوس غواړو چې دا صحیح لغیره وپیژنو چې په اصطلاح د محدثینو کې صحیح لغیره کوم حدیث ته ویل کیږي. نو په اوله مرتبه کې د دې تعریف وړاندې کوي صاحب د کتاب، او یو رقم ورکړی دی، بیا وایي تعریفه تعریف د صحیح لغیره هغه دا دی، هو الحسن لذاته. دا صحیح لغیره حدیث دا مغه حسن لذاته دی. حسن حدیث په تعریف کې دا ویل شوی چې څلور شرطونه دا پکې موجود دي. یو دا چې سند متصلی، او دویمه دا ده چې راویان ټول عادلانی، او درېمه دا ده چې شذوذ پکې نه وي، او څلورمه دا ده چې علت پکې نه وي. هر چې د ضبط مسله د حفظ ده، نو په دې کې یو راوی دسي چې په هغې کې لږه حفظن کمزوري وي، حافظه لږه کمزوري، نو د صحیح د درجې نه حسن درجې ته دا راغورځېدلی. نو دلته صاحب د کتاب د دې تعریف کې د صحیح لغیره وایي دا مغه حسن لذاته حدیث دی. نو ولې ورته صحیح لغیره وایي؟ وایي وجه دا ده، اذا روی من طریق آخر مثله، چې کله روایت وکړی شي د دې حسن لذاته په بل سند سره چې هغه سند د دې په شان سند وي، هغه هم د حسن لذاته په درجه کې، دا حدیث دا متن په بل سند هغه هم په همدې درجه کې دی، نو دا متن په دوه سندونو سره راغی. نو هر کله چې په دوه سندونو ثابت شو دا د ده مثل دی، دا دویم سند، او اقوى منه یا د ده نه هم قوي دی، د حسن لذاته د دې سند حدیث د سند نه دا دویم حدیث قوي دی، دا دویم سند هغه قوي دی. حدیث خو یو حدیث دی، متن یو متن دی. نو چې دویم سند ورله ثابت شو یا مثل د دغې سند یا د هغه نه قوي، نو دې ته صحیح وایي. په ده کې صحت راغی، درجې د حسن نه وخته صحیح درجې ته. او لغیره ورته ځکه وایي چې دا د غیر د وجه نه، د بل سند د وجه نه په دې کې دا صحت منځته راغی. دا ځکه وایي چې وسمی صحیحا لغیره، دا مسما کړی شو صحیح لغیره، صحیح د غیر د وجه نه. وجه دا ده لأن الصحة، ځکه دا صحت ته دې حدیث دا چې کله ورته صحیح ویل کیږي، لم تأتي من ذات السند، دا صحت د دې سند د ذات نه
او دا اصل نه در اغله بلکې دا سند چې د حسن په درجه کې دی او دا د صحیح درجه ته چې وخت د بل سند د وجه نه چې هغه د مثل یا د نه قوي دی وانما جاءت من انضمام غيره له نو دا صحت په دې کې راغی چې کله انضمام د یو بل سند په واسطه کېدل وشو د سره هغه د سره په واسطه شو یعنی معنا دا چې دا متن په بل سند سره ثابت شو چې هغه سند هم د حسن په درجه کې دی یا د دنه لږ قوي دی قوي دا معنا چې د خفیف الضبط نه تام الضبط ته چې واړو خو بیا صحیح ذاته یې ګرځي نو د قوي معنا به دلته دایي چې یو حدیث دی حسن لذاته په دې کې دوه راویین دي چې دا خفیف الضبط دا متن په بل سند سره راغی په هغې کې یو راوي دی یو راوي خفیف الضبط نو دا د هغه نه لږ قوي شو دا دویم نو ځکه ورته اقوى منه سیر غیره دا تعریف شو دویمه خبره ذکر کړې ده مرتبته مرتبه د دې سیل غیره د مقبولو احادیثو په منځ کې دا کمه مرتبه لري نو فرمای هو اعلی مرتبه من الحسن لذاته دا د حسن لذاته نه په مرتبه کې اوچت دی ودون الصحيح لذاته او د صحيح لذاته نه لاندې دی ځکه سیل ذاته کې پنځه شرطونه د صحت ټول موجود وو اتصال السند عدالة الرواة ضبط الرواة عدم الشذوذ او عدم العلة او هر چې دا حدیث شو نو دا په دې کې دوه کسان دا خفیف الضبط رالل یا یو تن پکې خفیف الضبط راغی او یا نو دا حسن لذاته شو بل سند سره چې ثابت شو هغه هم خفیف الضبط راوي پکې یو تن دوه شته دی نو دې حدیث ته اوس صحیح لغیره درجه ته ورسېد دوه کسان چې کله دا ملګري شو په یوه خبره کې ولو که دا خفیف الضبط دي نو د یو سړي نه د دو قوت هغه ډیر وي نو ځکه صاحب د کتابو یا محدثینو یا اهل فن چې په علوم الحدیث کې ماهرین دي دې ته درجه ورکړې ده د صحیح لغیره دا دې لپاره دا اصطلاحات چې علماو دا اصطلاحات کارولي دي نو په کار ده چې وپېژندل شي دا په کتابونو کې کارول شوي دي نو په کار داده چې محدث یا طالب د حدیثو زده کوونکی د حدیثو درس و تدریس والا باید دا اصطلاحات وپېژني استدلال په وخت کې هم په دې استدلال قوي کېږي چې حدیث صحیح لذاته دی دا قوي دی په نسبت د حسن لذاته تعرض په وخت کې استدلال په وخت کې او د استخراج او د استنباط د مسایلو په وخت کې دې خبرو ته ډېره زیاته اړتیا پیدا کېږي درېیمه خبره صاحب د کتاب دا کوي چې مثال راوړي دی د فاره چې د صحیح لغیره ښه وضاحت وشي او دا طریقه ده چې ممثل په مثال واضح کېږي مثال سره خبره ډېره ذهن ته واقع کېږي او ډېره واضح کېږي کم ګرد و غبار چې په تعریف باندې پروت دی د انسان په ذهن کې هغه بالکل ختمېږي نو درېیمه خبره وایي مثاله مثال د صحیح لغیره حدیث یعنې دا حدیث دی واوره په دې سند سره ثابت دی محمد ابن عمر روایت کې عن ابي سلمه هغه روایت کې عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه سند کې دا یاد لري صحابه چې كلهم عدول کله چې موږ سند نه بحث کوو نو په دې کې ګوره صحابي دا مراد نه ځکه دا ټول عدول دي اگر که په خپلو کې مراتب لري محمد ابن عمر روایت کې د ابو سلمه نه او هغه روایت کې د ابو هريره رضي الله تعالى عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د الله نبی صلی الله علیه وسلم قال فرمایلی دی لولا ان اشق على امتی که زما په امت سختی نه راتللې لامرتهم بالسواک ما به دوی ته امر کړی وی چې مسواک استعمالوي عند کل صلاه د هر مانځه په وخت کې چې کله ودرېږي مانځه ته نو مسواک سره خوله پاکه کوي ما به امر کړی وی امر د فرض وجوب په دې خلکو باندې سختی راتللې واجبه کېدله چې واجبه شوی وی به چا سره وی چا سره به نه وی او ضرور به وی دا استعمال د مسواک نو په ترک د واجبو سړی ګناهګاریږي نو امت به په ګناه کې واقع کېدلی به د دې وجې نه د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما امر ونه کهو مسواک مه پرېږدئ مسواک استعمال کې فایدې ډېرې دي چې دا په خپلو ځایونو کې د دې بیان بیا راځي دا حدیث دا متن لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواک عند کل صلاه دا حدیث دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده او دا خبره موږ ته په دې سند رسید الله محمد ابن عمر وای ما ته ابو سلمه ویلی دی هغه فرمایي ما د ابو هريره رضی الله عنه روایت کې شاغه دا خبره کړې ده
ودا سند دري حديث. قال ابن الصلاح، ابن الصلاح دا فدي فن كدير ماهر هذا دي وجنا دا علوم الحديث دا فن او دا علم رجع دا كتابونه تكيه دا شكم كتابونه فدي باب لكلي دي نعاد دي نور كتابونه دا فارة يو أصل بنياد دا لك دا كتاب لكلي علوم الحديث من عمام باندي أغفر ما يلي دي بخبل كتاب كي. فمحمد بن عمرو ابن علقمة من المشهورين بالصدق. ومحمد ابن عمرو ابن علقمة ده دا پرشتیابان دي مشهور ده والصيانة او پدیبان جدا محفوظ سره ده ودمان اشار تقنا ده کرده جدا نقصان لري، لكنه لم يكن من اهل الاتقان، لكن دمر خبره ده جدا ده کرا حافظه والا نو، حتى ضعف هو بعضهم ترده چه بعض علماء ومحدثين دا ضعيفة قرن لدى من جهة سوء حفظه دا دي لاري چه دا حافظة لغا كمزوري وا حافظة دا كمزوري دا وجنا دا أهل الإتقان نده كرا حافظة والا نده دا كرا حافظة والا چه نشو نو دا لاسا أو دا وجنا دا حديث سي لذاته دا درجين حسن لذاته تراكوشو ووثقه بعضهم لصدقه وبازورتا توثيق کرده چه دادر صادق سرده ده وجلالته او دادر یو ناشنا شان والا سرده ده بزرگ سرده ده نیک سرده ده فحديده من هذه جهة حسن ده جهت نرده حديث حسن ده ده خبره ده چه کلا بسند کراشی نوه حديث ته حسن ویلگی زکا چه دیر نیک سرده صادق سرده ده او ډیره د تقوا او د ورع والا دی، خو لیکن دومره خبره ده چې د ده حافظه ویله کمزوري وه. نو دا حدیث د حسن لذاته په درجه کې شو د محمد ابن عمر ابن علقمه د لاسه. فلما انضم الى ذلك كونه روي من اوجه اخر، هر کله چې دا خبره دې ته پیوسته شوله چې دا حدیث په نورو طریقو په نورو سندونو باندې هم دا روایت کړی شوی دی، نو زال بذلك ما كنا نخشاه عليه من جهل سوء حفظه، نو زایل شو بده خبره ما كنا نخشى عليه هغه چې موږ په ده یریدلو من جهت سوء حفظه د حفظ د کموالي د وجې نه هغه خبره زایل شوله. وانجبر به ذلك النقص اليسير، او د نورو سندونو د وجې نه دغه معمولي نقصان د ده پټی شو او جبره شو پوره شو. صح هذا الاسناد، دا سند صحیح شو. والتحق بدرجه الصحيح، او د صحیح درجه سره پیوسته شو. دلته صاحب د کتاب خوغه نور روایتونه نه دي راوړي، په کار دا وه چې یو بل سند هم دې سره ذکر وی، خو صرف د طول د وجه نه به دی اکتفا کړي چې بل کم یو سند دی چې دا حدیث په هغې باندې ثابت دی. نو په کار دا وه چې حدیث هم ذکر شوی وی، هغه سند هم راوړل شوی چې هغه کې د ده مثل وی هغه سند، یو سړی پکې وی چې د هغه حافظه هغه خرابه او د حفظ د سوء الحفظ د وجه نه په هغه باندې جرحه شوي او نور راویانې پوروي، نو هغه مثال هم ده راوړی. نو دا خو واضحه ده چې دا روایت په نورو ډېرو زیاتو سندونو سره راغلی ده. نو هغه نور روایتونه او سندونه د دې حدیث دپاره چې هغه په دې درجه کې دي، نو دا د حسن لذاتي په درجه کې و. نو د دې وجود چې نورو روایتونو سره دا موجود دی، نو هغه دلی دومره قوت ورکړه چې د صحیح ذاتي د مرتبې نه صحیح لغیره مرتبې ته اوچت کړه. صحیح ورته ویو د حدیث ته مونږ اوس، ولې لغیره د غیر د بل حدیث د وجه نه د بل سند د وجه نه چې دا په بل سند سره هغه همدغه اندازه کې دا ثابت دی. دا حدیث امام ترمیزی په کتاب الطهاره کې راوړی دی. دا د صحیح لغیره دپاره یو مثال هغه د راوړو الحسن لغیره. اوس حسن لغیره حدیث کوم حدیث ته ویل کیږي، دې کې هم د تیر په څیر باندې تعریف راوړي، بیا دغه مرتبه راوړي د حسن لغیره، حکم راوړي، مثال راوړي. په علوم الحدیث کې محدثین هغه حدیث ته حسن لغیره وایي، هو الضعیف اذا تعددت طرقه، و دا به ذاته هم ضعیف حدیث دی، خپله ضعیفه ده. اذا تعددت طرقه چې کله سندونه متعدد شي ډیر شي، یوه خبره ده په یو سند ثابته ده، په دې سند سره دا حدیث کمزوری دی ضعیف دی، همدا خبره او دا متن بل سند سره هم ثابت دی، په بل هم ثابت دی، په بل هم ثابت دی، هغه ټول کمزوري دي. خو دغه ټول چې راجمع کی نو دا حدیث
او دغه متن فی حسن لغیره درجه ترسید و دیکھ دا دو شرط دی ولم یکن سبب ضعفه فسق الراوی او کاذبه ولم یکن النبی سبب ضعفه فسق الراوی او کاذبه دیکھ دا شرط وارا دا حدیث خو کمزور دی ولم یکن سبب ضعفه سبب دا ضعف ندی فسق الراوی دا راوی فسق او کاذبه یا دروغ دا راوی یعنی معنا دا دا چې دا حدیث کمزور دی او د کمزوری وجه غره دا نه چې دا راوی فاسق دی او یا دا راوی چې دروغجن دی که چرته فسق او کذب سبب د ضعف دا نه منجبر کیږي دا نور سندونه به د دې لپاره څه فایده نه کوي بلکې د دې لپاره سبب د ضعف هغه نورې خبرې دي لکه د دې اسباب د ضعف هغه په خپل ځای کې انشاءالله تعالی راشي چې کوم حدیث ته ضعیف ویل کیږي لکه منقطع دی یا مثلا مرسل دی یا مدلس دی دا کمزوري حدیثونه دي چې په سند کې دا خبرې ثابت شي او کله چې ثابته شوله چې دا حدیث کمزوری دی د دې وجه نه چې دا راوي فاسق دی یو فاسق راوي به کې دی یا به کې دروغجن راوي دی نو بیا نور حدیثونه دې حدیث ته فایده نه ورکوي دې حدیث ته ارتقا نشي ورکولی د حسن لغیره درجې ته نشي جګولی او دې کې کمزوري د دغه نورو وجو انقطاع د وجو نه ده مثلا یا مثلا د ارسال د وجه نه تدریس د وجه نه ده او په نورو سندونو هم دا خبره راله په نورو هم راله یو سند دوه درې څلور باندې ثابته شوله نو دا یو حدیث کمزوری دی ځان لزالله خو دا مجموعه که راټول کوي نو حسن لغیره درجې ته رسیږي چې دا حسن درجې ته وخته خو ده کې دا حسن د غیر د وجه نه راغی چې بل سند سره دا خبره ثابته ده. یستفاد من هذا التعریف ان الضعیف یرتقی الى درجه الحسن لغیره بامرین هما. اوس مکه خبره بیا کوي دا لکه مخکې چې وکړی شوله وایي د دې تعریف نه دا خبره موږ ته فلاس راځي او د ده نه فایده کیږي ان الضعیف چې ضعیف حدیث يرتقي دا خيجي الى درجة الحسن لغيره دا حسن لغيره درجة تخيجي بأمرين هما پا دو كارون شا غدا دي دو سببونو بانده دو كارونو بانده او ضعيف حديث دا حسن درجة ورخيجي اغا دا خبره دي يو دا ده ان يروى من طريق آخر چه دا روايات بشوه دا دي حديث او دا دي متن بل سند سرا فأكثر على أن يكون الطريق الآخر مثله أو أقوى منه أن يروى من طريق آخر فأكثر في روايات بشوية دي حديث بل طريقي في يو سند سرا فأكثر يا بدير سند سرا ده حديث شكم دلتا بان سرا ده بلاس كي مثلا ده كمزور ده هم دا متن په بل سند سره ثابت دی په بل سند سره ثابت دی په بل سند یو بل راغی یا دوه راغلل یا درې راغلل علا یکون الطریق الاخر مثله په دې شرط چې دغه دویم سند چې کله راځي دا به د په څیر سند وي دا به هم کمزوری او اقوع منه یا به د دنه لږ شانې قوي موږ سره په لاس کې چې کوم حدیث دی دا ضعیف دی مثلا دکې په دوه راویانو خبره شوې ده دوه راویانو د وجه نه دا کمزوری دی دغه بل چې دی د ده مثل لهغې کې هم دوه راویان دي جرحه به شوې ده یا د دنه لږ قوي دی په دې کمزوری د دوه راویانو نه ده موږ سره جلاس کې کوم حدیث دی او بل سند سره چې ثابتېږي دا حدیث په هغې کې یو راوي دی نو هغه د ده په نسبت لږ قوي راځي نو یو خبره به دای چې حسن لغیره هغه حدیث ته ویل کیږي چې د ده روایت په بله طریقه باندې بل سند سره شوی یو سند یا په ډیرو او دغه بل سند به یا د ده مثلي یا به د ده نه لږ قوي وي. دویمه خبره أن يكون سبب الضعف الحديث إما سوء حفظ راويه أو انقطاع في سنده أو جهالة في رجاله. أن يكون سبب منصر لاسكي حديث دا كمزور هذا وذا درجة حسن لغيره تخيجي ودوام شرط هذا چه سبب دا كمزوري بدا دي حديث چه دا منصر لاسكي إما سوء حفظ راويه يا بدا دي وجنه چه دا حافظه دي سري بخي سوء بدا دا خف ضبطه ولا نده سوء الحفظ والا ده یو دا چې حافظه کې لږه کمزوري راغلی ده یو دا چې حافظه بالکل خرابه شوې ده نو دا سوء الحفظ دې ته ویل کیږي. دغه دا کمزوري د سوء الحفظ د وجه نه چې یو راوي کې ډېره د حافظې نه ډېر بېکاره شوې ده او انقطاع فی سنده یا
دی حدیث ته کمزور ځکه ویل کیږي چې د سند کې انقطاع راغلی. یو شیخ د بل شیخ نه روایت کړی، حال دا چې د شیخ هغه شیخ لیدلی نه دی یا معاصر نه دی، منځ کې بل سړی پکې دی او هغه یو شیخ یو راوی هغه حذف کړی. او جهالت فی رجاله، یا داسې سند کې یو سړی راغلی چې هغه مجهول العین، چې څوک یې پیژني نه بیخي. دغه ناقدین د جرح او تعدیل علما دا سړی نه پیژني چې دا څوک دی راغلی دی په دې سند کې، حالداری چې دا چرته په سند کې ثابت نه وي، څوک یې پیژني نه چې دا ولادت دی چرته شوی دی او د دا عقیده څه شی وه او دا په کومه عقیده باندې وو او چرته وفات شوی دی او چرته علم کړی دی. یو مجهول العین یو مجهول الحال، چې دا په خپل ځای کې انشاءالله د دې بحث به راځي. مشهول العین دې ته ویل کېږي چې بالکل ذات څوک نه پېژني، دا سړی څوک دی بیخي پېژنو. او مجهول الحال به داسې چې سړی خو پېژني چې پلانکی د پلانکي زوی دی، خو حالات یې موږ ته معلوم نه دي چې دا موصوف دی په صفت د صدق سره که د کذب سره، یا په دې کې به صقي که نه به، یا نور هغه اوصاف چې د جرحې هغه اوصاف دي آیا په دې کې موجود دي که نه دي. نو دا دوه شرطه شو، دا د دې تعریف نه معلوم شو. نو خلاصه دا شوله چې دا ضعیف حدیث دی، خو د دې بل سند سره دا ثابت دی، هغه سند یا یو دی یا ډېر، د ده مثل یا دنه قوي دي. نو دا په درجه د حسن لغیرهی ته وروخته، ضعیف درجې نه اوچت شو لږه. مقبول حدیث کې راغلی ځکه ضعیف د اقسامو د مردودو نه وي او دا مقبول درجې ته راغی. او دویم شرط پکې دا و چې ګوره دا ضعف به دا د دې وجې نه نه چې دا راوي پکې فاسق دی یا پکې دروغجن دی، بلکې د دې لحاظ دی چې یو راوي پکې سوء الحفظ والا دی، سیء الحفظ، حفظ بالکل بیکاره شوی دی، یا د دې وجې نه چې حدیث کې انقطاع ده، یا په راوي کې جهالت دی، یا پکې ارسال دی، یا پکې مثلا تدلیس پکې دی. بیا تدلیس کې خپل اقسام دي، د بعضو جبیره کیږي او د بعضو نه کیږي. مرتبته د ده مرتبه د حسن لغیره حدیث مرتبه، الحسن لغیره ادنا مرتبه من الحسن لذاته، دا حسن لغیره چې دی دا د حسن لذاته نه په مرتبه کې ټیټ دی. نو اوله درجه صحیح لذاته شو، بیا صحیح لغیره دریمه درجه کې حسن لذاته، دی څلورمه درجه ده حسن لغیره. ويتبنى على ذلك انه لو تعارض الحسن لذاته مع الحسن لغيره قدم الحسن لذاته. فده خبره بنا ده چې کله د حسن لذاته حدیث د دې تعارض راشي د حسن لغيره سره، نو علما د حدیثو یا فقها یا اصوليين دا به ترجیح ورکوي حسن لذاته ته، ځکه حسن لغيره خو په خپله کمزوري حدیث دی، حسن به کې د بل چا د وجه نه راغلی دی، یعنې ټول سندونه کمزوري کمزوري دي، خو د مجموعین دی کې حسن را پیدا شو. حکم دا دی هو من المقبول الذي يحتج به، دام د مقبول احادیثو نه دی چې په ده باندې حجت کیږي، استدلال به کیږي، مسله کې پیش کولی شي، فقها به استدلال کوي، اصولیین په دلیل کې وړاندې کوي، او دا د مقبول احادیثو نه دی. نو د مقبول احادیثو اقسام دا سرور شروع، صحیح لذاته، صحیح لغیره، او حسن لذاته، او حسن لغیره. و در پاره مثال راوړي د حسن لغیره د پاره، ما رواه الترمذي وحسنه من طريق شعبته عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعه عن ابيه ان امراه من بني فزاره تزوجت على نعلين. اغه حديث چې امام ترمذي روایت کړی دی، وحسنه او به حسن ورته ویلي دی، د دې حدیث تحسین یې کړی. من طریق شعبه د شعبه د لارې نه دا روایت شوی دی، شعبه روایت کې د عاصم ابن عبید الله نه، او عاصم ابن عبید الله روایت کې عبد الله ابن عامر ابن ربيعه نه عن ابيه، چې په دې کې عاصم د خپل بال عبید الله نه روایت کوي، عبد الله د عامر نه روایت کوي چې ان امراه من بني فزاره تزوجت على نعلين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارضيت من نفسك ومالك بنعلين قالت نعم فاجاز. د بنو فزاره و خزوا تزوجت على نعلين، چې د سره نکاح کړی شوی و، على نعلين په پڼو باندې، یعنی یو جوړ بوټان یو جوړ چپړی، یا کیړی ورته خلک وایي یا ورته چپړی ویل کیږي، یعنی د ده نکاح په دې شوی و چې یو سړی هغه سره نکاح کړی وه او په مهر کې هغه ته یو جوړ چپړی ورکړی وې. فقال نبی صلی الله علیه وسلم رسول الله خبر شو، هغې راوغوښتل او زنانتي والاراضيتي من نفسك ومالك بن علين، ايا ترى زي من نفسك ومالك دخل نفس ودمال
چې دا ستا مال چې تا سره څه دی او دا ستا نفس دی تا دې سړي ته حواله کړی دی او ته د ښځه شولې په دې عقد بن علین په دې دوو پڼو قالت نعم او د ښځې وویل چې هو یا رسول الله فاجازه نبی علیه السلام اجازه ورکړه چې بستا خوښې نو دا جدا موضوع ده چې په دې باب باندې فقها کې اختلاف موجود دی خو هغې ته مونږ نه ځو دوی وایي چې د حسن لغیره لپاره دا مثال دی چې شعبه عن عاصم بن عبید الله دا سند شعبه دی روایت کې د عاصم ابن عبید الله نه هغه روایت کې د عبدالله ابن عامر ابن ربیعه نه او عبدالله روایت کې د خپل پلار عامر ابن ربیعه نه چې عامر ابن ربیعه دا خبره کړې ده قال الترمذی امام ترمذی وایي وفي الباب عن عمر وابي هريره وعائشه وابي حدرب وفي الباب عن عمر ودي باب كي دو عمر رضي الله عنه نم حديث شتا وابي هريره او ابو هريره نم روايت موجود دي وعائشه او عائشه صديقين موجود دي وابي حدرب او ابو حدرب صحابين موجود دي نو سو صحابه شلو تقريبا صلور سندنا يا عمر رضي الله عنه ابو هريره عائشه صديقه رضي الله تعالى عنهم او ابو حدرد صحابي رضي الله تعالى عنه وس ديباني خبره كده صاحب دي كتاب فعاصم ضعيف لسوء حفظه فدي كده شعبه كان روايت كي عاصم ابن عبيد الله واذا كمزور يد وجد حافظي خراب والي نجدا سيء الحفظ ده بالكل بكار حافظي ولا ده وقد حسن له الترمذي او حال دارش امام ترمذي دي حديثه حسن ويلي ما رواه الترمذي وحسنه نو عاصم بن عبيد الله دا سوء الحفظ ولا راوي دي چې حافظه ډیره زیاده بیکاره ده او چې کله سوء الحفظ ثابت شي خفت ضبط نه دي سوء الحفظ دي نو سند کمزوري کیږي حدیث بده سره کمزوري کیږي او امام ترمذي او حسن ویل دي او وجد دا چې دا په نورو روایتونو سره او په نورو سندونو سره ثابت دی چې هغه د ده مثل دي یا د ده نه قوي دي نو دغه نورو روایتونو د وجه نه دې حدیث ته امام ترمذي حسن ویلی دی او دې ته حسن لغیره همدقه امام ترمذي چې مخکې د حسن تعریف کړی و هغه دې ته ویلی و چې حسن هغه حدیث ته ویل کیږي چې په بله طریقه باندې چې د ده په شان ته په اوصافو کې د دې طریقې او سند په شان د سند دي یا د دې نه لږ قوي دا ثابت دی وایي دا د حسن تعریف دی نو هلته مې صاحب د کتاب نیوکم کړی وایي چې دا د حسن لغیره تعریف ده کړی دی نو امام ترمذی چې کله حدیث ته حسن وویله او وروسته فی الباب عن عمر او دا شیان پسې ذکر کړل وفي الباب عن عمر و ابي هريره و عائشه و ابن عمر و دا صحابه یا نور راوین نو ته پوه شو د دې حدیث حسن نه مراده د محدثینو په نسبت باندې دا حسن لغیره دی کم حدیث ته چې امام ترمذی حسن وای نو دا حسن لذاته بنی دا به حسن لغیره بی د دې وجنه عاصم ضعیف دی لسوء حفظه وقد حسن له الترمذی هذا الحديث او حال دا چې امام ترمذی ورته دا حدیث حسن ګرځولې دی لمجیئه من طریق من غیر وجه د دې وجنه چې دا په نورو طریقو باندې هم ثابت دی دا یوه لاره نه ده دا یو سند نه لري نور سندونو کم ثابت دی نو د نورو سندونو د وجه نه دې سند کې اگر که دا سند کمزوری دی په ده کې حسن راغی او د ضعف د درجې نه د حسن درجې ته وخته البته لغیره ته ځکه وایي چې ده کې په خپل ذات کې حسن نه و د غیر د وجه نه د بل چا د وجه نه په ده کې حسن را پیدا شو نو ځکه ورته حدیث حسن لغیره ویل کیږي او دا حدیثونه حسن لغیره حدیثونه امام ترمذی په خپل کتاب کې ډیر زیات راوړي دي دا د حسن لغیره او د حسن لذاته صحیح لغیره د حسن لغیره تعریفونه او د هغې مثالونه هغه تاسو ته وړاندې شولو او امید دی چې تاسو په دې درس باندې پوه شویستئ او فایده به یې درته کړي نو په مجموع کې د مقبول حدیث چې کوم اقسام و هغه تر دې ځایه هغه پوره شولو چې هغه څلور اقسام شولو یو صحیح لذاته شو او یو حسن لذاته او بل صحیح لغیره او بل حسن لغیره باید د خپل خپل تعریفونه د هغې مثالونه او د هغې حکمونه په تیرو درسونو کې او نن درس کې هغه تاسو ته وړاندې شو امید دی چې تاسو په دې درس باندې پوه شویستئ الله جل جلاله نه سوال کوو چې موږ ته علم نصیب کی د رسول الله سلام په حدیثو باندې او د هغې په هغې اهلیه او علومو باندې چې حدیث پېژندل کیږي علوم الحدیث
همدارنګه د الله په کتاب باندې او په علوم باندې چې د الله د کتاب تفسیر او معنا موږ ته اسانی او به دې د الله جل جلاله موږ ته د عمل کولو توفیق او نصیب وګرځي. زمون د نن ورځې درس هم دومره به چې تاسو درانه حضور ته د یو نوي درس سره راځم. تاسو په لوی متعال رب العالمین باندې سپارم خاط آباد او بریالي اوسئ. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. درينوي يا واتساب.